مونږه کوشش کوو زمونږ نورم مشران مونږ سره موجود دي. سلام علیکم. سلام علیکم. خوش قسمتی دادا قدرمنو کتونکو خوش قسمتی دادا تخبی سینئر صحابی بای د وی مونږ سره موجود دي پلار باندې تلو تجزیه نگار دي او ګنشمیر اخبار میډیا ریډیو لکار کوي پس لیادی صاحب نو ته پوسو کو چې ستاسو تجربه سوی د ان 23 حلقه دا او د صوبایي اسمبلی پی کے 60 او 61 حلقه دا پدې کې په ان 23 کې ستاسو زین کې سره ځی الیکشن بسو کو غټي نحمده و نصلی علی رسول الکریم دا خو چونکه تاسو راوتی بازار کې به ګرځي بازار به وګوري ټول خلکو نه مت پوسو کوي سوک چې د چا حمایتي نو هغه به تاسو ته دا وایي چې به یې دای ګټي همدغه مقصد دی سروې کوګ دا سروې ده نو چونکې په دې حلقه باندې دا مقابله د ممتاز خان ممند ده د افتخار ممند او د شیر افغان ده دې کې څوک نه صوبایي شوه اوس او قومي کې چې کم دی نو قومي کې خو وروره داسې چکر دی چې قومي به دا این پی والا ته دا په پلیټ کې ځکه پرته ده چې هغه سره چونکې د مردان خاص دوه این پی ای حلقې دي نو چونکې هغه هلته نه به ووټ راوچتی نو دلته خو وروره د بل چا څه نشته او پی ټی آی والا رونه چې کوم دي هغه پټ په تیاره کې په شپه کې درې ګروپه شوي دي څلور ډلې شوي دي دلته ولې پټ په تیاره کې ولې نو هغه مشواڼي دلته کار مار نه دی کړی د تخبې خلکو له ووټ ورکړی هغه په ګوجرو ګړۍ کې نه و پاس شوی او د تخبیي خلکو چې کوم دی د هغه له ښه د زړه د خلاصه ووټ ورکړی و خو چونکې هغه کې هغه هغه د تخبې خلکو له کار ونه کړی شو نو خلک د هغه سره په تخبۍ کې هغه د ورځې نه شي ګرځېدی صحیح دی ډېره زیاته مننه.